السلام علیکم درانو مینوالو الله نو می درم چې روغ او جوړ وي الله پاک مراد تل خاد او باد لرا الله دې ډیر ژوند او خوشاله نصیب کړي د ملګرو په فرمایش باندې زموږ ډیر درون او خوږ روړ دې خالص سید دا نغمه هغه تم ډالې دا تاسو ټول ته ډالې دا ما سره زما ډیر ښه ملګری ناظم استاد دې را سره لیکت صاحب دې را سره دا موږ په شریکت خوش ټول ته ډالې کوو دا ډیر زماني منظور کړي والسلام